মোরে মোর হগে মোরে জমা কোর পতা জনতে মদ পার ফরিখতে জলতা নাই বাদতে তদ জল দগরচ নাই মোর হগে মোরে মোর হগে মোরে ډېر ښه مور خوږې مورې صحیح صحیح. نو غواړو چې ګل رخسار نه څه واورو. هسې ګل رخسار نه خو خوندور شروع د مسافرو دپاره کړو، د مسافرو لپاره راته څه وو. محبت کول که هر څومره آسان دی، د دې عقل سر ژوند تېرول ګران دی. یو خورنا وجدا لرما گناگاریم، خو بسر کی می خیالونا دا اسمان دی. دا دی طول دا باسین غڑی لناستی، کہا سندھی کمین کرا کی باندی. کلی ببلا وپ جہان خدا سینا، کلی ببلا وپ جہان خدا سینا. زہم دیر حسنو مار مان خدا سینا، خدا سینا. کلی ببلا وپ جہان خدا سینا، زہم دیر حسنو مار مان خدا سینا، خدا سینا. جی ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښکلی او ډیره مننه دې کوو دغه زمزمې نه ګل رخسار وي. او تو نه علاوه چې په بله کومه ژبه کې ستاسو کمانډ زیات دی، تاسو په هغې کې زیاتې سندرې وایې او ځان سره زمزمه کوئ، زه به غواړم چې لنډه غونده زمزمه راته په هغه ژبه کې هم وکړي که څنګه؟ میں تیرے سنگ کے سے چلو سجنا، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا. میں تیرے سنگ کیسے چلوں سجنا، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا. ډیر ښه ډیر ښه ډیره مننه دغه زمزمونه ډیره مننه م کوو. هغه سندره هغه ما اورېدلې وه ډیره، او هغې کې وایي که نه کوي یاري نو مه کوه را سره. هغې لفظونه د هغې شعرونه ته یاد دي بس. حضرت ګل صاحب که ستاسو اجازت وي. ضرور ضرور ضرور، خامخا مننه. کوي یاري خیر دې یاري را سر مکوا، گل گل ورینا خټګی را سر مکوا. گل گل ورینا خټګی را سر مکوا، چینک وی یاری خیر دی یاری را سر مکوا. گل گل ورینا خټګی را سر مکوا، زرد شمشیرینا خټګی را سر مکوا. خشاری د چانی په خاطر ډیر خلک په خي حضرت ګل سه پکې بیا نوم راغ نه زبتی زکی بیا یو ټوپ او کما تاسو په اجازه باندې. اسی حضرت ګل سه چې جنگ جګړه شینو تاسو په دې کا تا ګل رخصار به در باندې بده. نو دا خو به بده زکه وي چې باقي مو تاسو خپويږي په دې خبره دا تاسو نه کومو تاسو به بیا ما له سره جواب راکوي زکه خو مونږ واده نه کوو. مین خبره چې کله پک چې په کنکور کې د دوستانی ماحول راشي کنه، نو په هغه کې
کله یو سیټ درنیږي او کله بل سیټ درنیږي کنه پاغي کې بیا دا خبرې نه چې یاره دې ما ته دا خبر او کړه یا ما مایند کړه زپې خپشم یا ما څه خبر او کړه دې مایند کنه زمون خدا سي ماحول دې لکه خزه خاون رشتہ خو جدا یو سیټ ټکا خو دا یو دوسته یو دې کرتیا ماحول زمون زیات تر دې پکار هم دغه شانته دغه مشران هم وایو کوهان هم وایي چې د خزه خاون تر میس تعلق اړي کې دغه برابر وي د کور ماحول هم چې حضرت گل باندې کوئی شم چې لکه غلطی ما کې د کنه نو زم علامت یې نه بس جزم حضرت گل بس ما ما چې زم ما مخ خراب دي کنه ما ته پتی چې ما ځان رو په چوم چې بس باقي خبره ما زیات ده بس دا غلی چې لړ شي بلی کمرې ته صحیح صحیح بس تا پتلو تلو کې تاسو نه صبر آتا اوره وې صبر آتا زم زم کوي تاسو ته اجازه درکو مسافر ملګری ډیر خوخی او ډیر اورینو بالکل نو بس زغم حضرت ګل خبره پسر سترګو چمی ابی ابی دادا خبریږي مال بی زنا زنا کمل مل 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 تڑلی بنا پید چی اخکے می بہی گی مرگ می لیدا لیدا جانا نینا نا پخلا کونا دا حال ویلو ویلو زیمی نشتا دا گلو ڈک ڈک زڑگی بطور تور لہت توڑما جانا نراشا راشک میں گوری رستے تبئی تبئی را باندگ دی د دیوستورو د خبرونه نه زه تاسو نه اخلم اجازه راتلونکي اونۍ هم په دې پروګرام کې به د یو بل سور سره تاسو باندې راځو تر هغه زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه بل ویلا پامان.